السلام علیکم ویلکم ټو کورس سیریز زم تاسو انسټرکټر محمد علي څنګه چې تاسو ته پته ده موږ د کورل ډرا سیریز شروع کړی دی نن موږ ان شاء الله په کرب باندې خبره کوو یعنې چې کله موږ یو شیپ راوالو او هغې باندې شیپ ټول اپلای کوو هغې نه بعد موږ څخه کرب کمانډ راځي نو د کربینګ کنسپټ ډېر زیات ته موږ سره په کورل ډرا کې او کرب ډیزاینونه موږ سره په پریکټیکل لایف کې ډېر مخې ته راځي نو موږ په دې باندې خبره کوو چې یاره کرب به موږ کرب ډیزاینونه موږ څنګه جوړو او کرب ټول به موږ څنګه یوز کوو نو دې دپاره زه راځم ما کورل ډرا کولاو کړی دی تاسو هیر یو کین سي او ما یو مطلب یو ډاکومنټ ما اخیستلی دی شفټ F4 ما د کیبورډ ټایپ کړو اوس ګوره ها زه دلته رالم داسې ما یو رکټینګل راواغست داسې صحیح دی جي تاسو چې کله پی د کیبورډ ووایي پی نو څه به و چې دا شیپ چې دا شیپ نه دی دا شیپ به د پیج سنټر ته راشي یعنې ګوره دا شیپ دی که نه دا اوس ګوره ریکټینګل ما پی د کیبورډ وویله دا شیپ به د پیج څه شي د سنټر ته به راشي نو زه په مطلب په ویډیوز کې په دې سیریز کې موږ پی د کیبورډ یوز کوو یعنې دا شارټکټ به زه یوز کوم چې بیا تاسو څه وري نه څه پریشانتیا نه صحیح دی جي ما دې ځای نه دا ابجکټ راغستی دی زه مې یاره دا زه داسې کرب کوم دې دا کارنر داسې راوړم داسې دې کې زه فردر څه کسټمایزیشن کوم نو دا به زه سالم دا به زه کرب ټول ته اړم کرب ټول ته به دا زه څنګه اړم دا به زه څنګه کرب کوم دې دپاره طریقه کار زده کړئ دا اوس به راشي ابجکټ مې سلیکټ کړي او په شیپ ټول به کلیک وکړي نو چې کله تاسو په شیپ ټول کې کلیک وکړو د پراپرټي بار کې اینډ ته راشي اینډ ته په اخري کې موږ سره کنورټ ټو کرب په نوم باندې موږ سره کمانډ دی او شارټکټ یې دی کنټرول پلس کیو که چا په دې باندې کلیک وکړو یا چا کنټرول کیو د کیبورډ ټایپ کو به دواړه سیم خبرې دي نو زه راځم آلموسټ موږ چې کوم یوز دی هغه موږ کنټرول کیو مطلب هینډ ته اسانه هم دی او پریکټیکل بار اسانه طریقه ده نو شارټکټ زه یوز کوم نو زه به کنټرول کیو به بعد کې په ویډیوز کې یادوم نو دې مطلب دا چې کنورټ ان ابجکټ ټو کرب صحیح دی یعنې کنورټ ټو کرب صحیح دی چې اوس ګوره تاسو لیدلی شئ دې ځای کې موږ سره دا نوټ زه راغلل دا نوټ زه لاړې زه د ابجکټ زه داسې دننه راوړلی شم زه داسې بار وړلی شم دا نوټ زه داسې ډیلیټ کولی شم د ریکټینګل نه زه ټراینګل سازولی شم څومره ایزي دي اوس ګوره ما سره ټراینګل صاف شو په یو سیکنډ کې ما سره ټراینګل صاف شو څومره ښایسته طریقې سره اوس وګوره دا ما F4 کو داسې صحیح شو لږ دا داسې وګوره دا دواړه ما داسې سلیکټ کړل او دې نه ما سپوز کې کنټرول سره داسې کاپي واخیستله نو ګوره موږ زما یو ښایسته طریقې سره ډیزاین صاف شو دا د کربینګ مطلب د کرب د لارې موږ سره داسې کېږي هغه موږ سره داسې ډیزاینونه سازېږي زه ګوره بېرته کنټرول زیډ شم بېرته مکمل کنټرول زیډ شم داسې صحیح شو دا مې داسې F4 کو اوس تاسو وینئ ګوره موږ به کرب ته څنګه اړو په شیپ ټول به کلیک وکړو بس موږ سره به کرب راشي چې یو ځل به تا اړولی ها نو کربینګ ګوره دا نوټ موږ سره راغلی دا نوټ زه داسې کسټمایز کولی شم دا زه داسې کسټمایز کولی شم که زه غواړم چې زه دې نور څه داسې فردر کسټمایزیشن وکړم زه به ګوره دا سلیکټ کړم د دې ځای نه دا شیپ ټول ته واړم صحیح شو کرب ته به واړم ساري زه پیله که زه دلته کلیک وکړم صحیح شو نو موږ سره ګوره د دې کرب پراپرټي راشي پیله پکې موږ سره ایډ نوټ بیا پکې موږ سره ډیلیټ نوټ بیا پکې دا مختلف قسم کمانډونه په دې باندې ډسکشن کوو ایډ نوټ څه مطلب زه یو نوټ ایډ کول غواړم زه مې یار دې ځای کې ماته یو نوټ ایډ کول پکار دي نو د نوټ کولو د ایډ نوټ کولو درې طریقې دي یو طریقه خو دا ده چې دلته کلیک وکړه او دلته راشه ګورئ په دې پلس ایډ نوټ باندې کلیک وکړه تاسو به نوټس کریټ شي اوس د دې نوټ مطلب څه دی زه که د ابجکټ داسې کوم یعنې سپوز زه غواړم چې د ابجکټ زه داسې کړم سو آی کین گو فار اټ زه کولی شم ولې چې ما دلته نوټ مین یو جاینټ کریټ کړم هغه جاینټ هغې کې ایلبو لګېدلي بس هغه ایلبو چې ته کوم خبرې قسم چې څنګه دا جاینټ د هینډ والا داسې دې کې هم ته داسې جاینټ کریټ کولی شي هغه ګوره داسې انورډ آوټورډ چې تاسو کوئ هغه ته د نوټ د لارې ته کولی شي نو چې کله د کوم ځای کې د نوټ کنسپټ راتلو نو تاسو به څه کوئ په دې ایډ نوټ به کلیک کوئ اوس که یو کس وایي چې یاره زه داسې نه کوم بل اسانه طریقه څه به داسې رازوم کوئ او په دې باندې ډبل کلیک وکړئ نو وانس یو ډبل کلیک چې کله ته ډبل کلیک وکړو تاسو به ایډ نوټ راشي صحیح ده بل اسانه طریقه څه که زه راځم کوم زه په دې رایټ کلیک وکړم موږ سره ګوره ما په دې رایټ کلیک وکړو تاسو لیدلی شئ رایټ کلیک ایډ نوټ به راشي نو د دې ځای نه تاسو کولی شئ یو د دې ځای نه یو ډبل کلیک یو رایټ کلیک پلس ایډ نوټ صحیح دی چې نو دا طریقې تاسو ځان سره زده کړئ صحیح ده بل چې زه کله نوټ والم مطلب ګوره دې ځای کې ما نوټ داسې واغوست ډبل کلیک زه کوم نوټ مې واغوست دا مې داسې کو دا دې ځای نه زه ډیلیټ کولی شم داسې چې څومره مطلب نوټ کنسپټ موږ سره په ډیزاین کې چې ته ډیزاینونه سازې نو تاسو به د نوټ کنسپټ راځي مطلب ته به نوټ خامخا الې نوټ په دې باندې راروانه ویډیو کې په دې نوټ باندې موږ پروجیکټ یو ډیزاین به سازو یو ایروپلین به سازو په هغې باندې به ستاسو د ایډ نوټ مکمله کنسپټ کلیر شي ها سپوز ما نوټ اخیستی دی صحیح ده د دې ځای نه ګوره ما نوټ اخیستی دی صحیح شو زه غواړم چې دا نوټ ډیلیټ کړم زه په دې داسې کلیک وکړم او په دې ماینس به کلیک وکړم دا نوټ به څه شي دا به ډیلیټ شي بله طریقه په دې ډبل کلیک وکړه نوټ به ډیلیټ شي ډبل کلیک چې وکړي ایډ نوټ دې واغوست بیا په ډبل کلیک وکړه بیرته به ډیلیټ شي دا هم یو طریقه ده یا رایټ کلیک وکړه په ډیلیټ نوټ کلیک وکړه دا هم تاسو کولی شئ صحیح شو ایډ نوټ اخیستلی بیرته ډیلیټ کول ګوره زه راځم ما یو ریکټینګل راواغوست یو فرش ریکټینګل مې راواغوست صحیح شو دا مې دې ځای نه شیپ ټول کو پلس کنټرول کې هم کو صحیح تاسو لیدلی شئ بیا د دې نه ګوره د دې ځای کې که زه دلته کلیک وکړم نو موږ سره کمانډونه راځي دا ګوره جاین ټو نوټس او بریک ټو نوټس د دې څه مطلب دی اوس ګوره دا نوټ ما داسې رازوم کو تاسو لیدلی شئ زه غواړم ګوره ما دا د کلر نه فیل کړی دی سپوز
زه غواړم چې دا نوټ زه څه کوم بریک کړم صحیح ده زه په دې داسې کلیک وکړم دا ما څه بریک شي سو اوس ګوره زه دا نوټ داسې څه کولی شم داسې بریک کولی شم صحیح ده نو تاسو به زه امید لرم دا کنسپټ تاسو زده کړی صحیح ده اوس ګوره زه داسې کنټرول شیفټ زیډ ریډو مې کړو داسې ګوره ما داسې رازوم کړی دی صحیح شو او دې ځای ما شیپ ټول راواغه صحیح شو څه مې راواغه شیپ ټول او کنټرول کې مې کو صحیح ده زه غواړم چې دې ځای کې څه وکړم دا بریک کړم زه به په دې کلیک وکړم دا ما څه داسې بریک شي اوس ګوره دا زه داسې سپریټ کولی شم صحیح ده اوس ګوره د دې یوز به مطلب څنګه موږ سره راتللی شي د دې بریک سپوز زه ګوره دلته راغلی یم او د دې ځای نه ګوره دا ما څه کړو دا ما دې ځای نه شیپ ټول او داسې بریک مې کو صحیح ده دلته ما داسې ډبل کلیک وکړو یو نوټ مې واخیست دا مې هم داسې بریک کړو او دې ځای کې ما داسې ډبل کلیک وکړو دې ځای کې مې یو نوټ واخیست او دا مې هم داسې بریک کړو اوس ګوره دا چې کوم دی دا ما داسې سلیکټ کړو او دا پارټ نه دا پارټ مې دې ډیلیټ کړو څه مې وکړو دا پارټ مې داسې ډیلیټ کړو سپوز ګوره دلته ما دا کلیک وکړو دا مې داسې سلیکټ کړو دا چې کوم پارټ دی دا مې څه کړو دا مې داسې ډیلیټ کړو اوس ګوره که زه دې ځای کې سپوز کې زه څه رالم یعنې دې ځای کې زه داسې یو شیپ رالم داسې دې ور ما داسې بلیک کلر ورکړو صحیح دی او دا ما داسې رازوم کړو نو تاسو دې ځای کې مطلب داسې کنسپټ کې نه دی او دې ځای کې ما داسې بلیک یو بل یو ریکټنګل یو سپوز کې یو سرکل مې راواغست صحیح ده او دا دې ځای ما داسې څه کړو دا مې دې سایډ ته راوړو نو زه ګوره تاسو لیدلی شئ داسې کنسپټ کې تاسو بریک نوټ اخیستلی شئ مطلب ته چېرې داسې بریک کړم نو داسې کیسونو کې ته بریکینګ کولی شئ صحیح شو جي اوس ګوره سپوز کې زه دلته رالم دې ځای کې ما دا نوټس بریک کړو دا مې مکمل داسې رازوم کړو او دا دې ځای ما څه کړو دا ما نوټ اخیستی دا نوټ ما څه کړو دا ما بریک کړی دی نه دا ګوره ما بریک کړو صحیح شولو ته چېرې داسې بیرته جاینټ کړم دا دواړه نوټ به سلیکټ کړو دې ځای نه په دې جاینټ نوټ کلیک وکړو دا به داسې شي دا به داسې جاینټ شي میک شور چې کله جاینټ وي نو بیا موږ څه ګوره دا دغه مطلب چې کله تا نوټس جاینټ دي نو بیا دا آپشن نه راځي دا جاینټ ټو نوټس دا انیکټیو وي دا اپیر نه وي اپیر خو انیکټیو وي صحیح شو دا بریک موډ چې کله ته بریکینګ وکړې نو هله بیا تاسو څه شي هغه دا یو داسې اکټیو شي یو بل پوینټ دی کې ځان څه تاسو سره نوټ کړئ اوس ګوره ما سپوز کې دې ځای نه ریکټنګل راغلی دې ځای کې څه کړو دا ما دې له کلر ورکړو که دا ما بریک کړو که نه یعنې دلته ما دا کنټرول کې کرپ مې کړو دې ځای کې ما کلیک کړو دا ما دې ځای نه بریک کړو نو چې څنګه بریک کړم دې نه اټومیټیکلي کلر لاړ شي نو تاسو میک شور که دا نوډونه مطلب ګوره زه دلته رالم دا ما څه کړو دا ما داسې شیپ ټول ته واړو داسې ګوره تاسو لیدلی شئ صحیح شولو دا ما داسې کړو شیپ ټول ته مې واړو یعنې دې ځای نه ما دا څه کړو دا نوټ ګوره دې ته ما رانږدې کړی م دی سپوز دا داسې هم دی اوس که دې ټیم کې تاسو څه کوئ یعنې ګوره دا ما مکمل داسې رازوم کړو دې ځای نه ما څه کړو دا ما مکمل دې سره ومجنګو ګوره دا یعنې دا مې لږ داسې نو کله کله ټیم کې موږ سره دا شیپ دا ګوره داسې فام کړي دا دې ځای نه ما څه کړو لږ بریک مې کړو داسې بریک ګورئ دا اوس ګورئ جنګېدلي هم دي که نه نو کله کله کېدای شي تا نه بریکینګ شوي او ته کلر فیلینګ کې نو کلر فیلینګ به ستا نه کېږي نو تاسو ما خبره وکړه چې کله بریکینګ شوي نو کلر فیلینګ به نه کېږي هغه جاینټ ته بیا دا نوټس به داسې رازوم کړي مطلب چې کوم جاینټ نو یعنې ګوره که دا زه داسې رازوم کړم داسې مکمل دا موږ سره جاینټ نه دی نو زه به ګورئ دا به څه کړم دا نوټ به داسې سلیکټ کړم دا به دې ځای نه څه کړم دا به جاینټ کړم نو چې ته څنګه جاینټ کې اټومیټیکلي به دې کې څه وشي کلر به پکې فیلینګ وشي صحیح شو نو دا پوینټ هم ځان سره نوټ کړئ صحیح دی د دې نه بعد ګوره ما یو بل ابجکټ راواغستو دا مې شیپ ټول یعنې کنورټ ټو کرف مې کوس تاسو لیدلی شئ دې ځای کې ما سنګل کلیک وکړو صحیح شولو نو ګوره دا شپږم نمبر کمانډ کنورټ ټو کرف دا پکې ډېر زبردست کمانډ دی په دې مې داسې کلیک وکړو نو اوس ګوره ما سره دا هینډلز رالل صحیح شولو دا هینډل د لارې زه دا ابجکټ ګوره داسې کولی شم داسې کولی شم صحیح شو جي دلته ما داسې کلیک وکړو دی له مې سپوز داسې زه ګوره داسې ډیزاینونه زه داسې سازولی شم صحیح شو دا مې څه وکړو داسې یو ډیزاین زه سازولی شم د څه کوم ټول د لارې موږ سره وشو دا ګوره دې ځای نه ما څه وکړو دا ما سپوز کړل داسې کړو تاسو اوس لیدلی شئ څومره زبردست طریقې سره موږ سره یو ډیزاین تیار شو ګوره د کوم ټول د لاره وشو ما ریکټنګل راغستی دی او داسې په دې مې داسې کلیک وکړو او دا مې څه وکړو شیپ ټول مې کلیک کنټرول کیو مې کړو صحیح شو دلته ما سنګل کلیک کړی او په دې ټول مې کلیک وکړو نو په دې ټول چې کلیک وکړي تاسو به داسې هینډلز راشي نو دا بیا تاسو کرب ډیزاینونه داسې کرب ډیزاینونه تاسو سازولی شئ انورډ آوټورډ انورډ داسې کرب ډیزاینونه چې کله تاسو سازوئ په دې به داسې کلیک وکړئ صحیح شو اوس ګورئ که دا زه داسې آوټورډ بوځم ما سره به داسې یو چتری شکل ډیزاین به سازېږي صحیح شو په دې مې داسې کلیک ګوره کړی دی یعنې ګوره د دې ځای نه چې کوم د دې دا هینډلز دي او دا ما داسې آوټورډ ډرایو دا ګوره دا مې داسې آوټورډ ډرایو که زه یو سایډ کمول او زیاتول غواړم نو زه ګوره په دې به داسې کلیک وکړم ما سره به دا هینډلز راشي نو ګوره د دې ځای نه زه دا داسې کولی شم سپوز دا داسې کولی شم چې تا څنګه خوښوي دا زه داسې کولی شم دا زه داسې کولی شم دې پسې چې کومه ویډیو دا ډېره امپورټنټ ده یعنې په دې موږ یو پراجیکټ یو ډیزاین به پرې سازو نو هغه به تاسو د شیپ ټول پریکټیکل هغه یوزز به تاسو په هغې باندې پوه شئ صحیح دی جي اوس ګوره بیا دا ما څه وکړو بېرته مې یعنې په شیپ ټول مې کلیک وکړو اوس ګوره او د دې ځای نه ما دا دواړه نوټ داسې سلیکټ کړل پهله خو موږ سره دا کنورټ ټو کرف و د دې ټول څه کار دی زه غواړم چې دا بېرته زه سټریټ لاین ته راولم نو په دې به داسې کلیک کړو دا مکمل داسې سټریټ لاین ته موږ سره راشي صحیح دی جي اوس ګوره هغې نه بعد موږ سره دا کپس نوټ دی دا نوټ دی نو اوس ګوره د دې موږ څه کار دی سپوز کې ما دې ځای کې کلیک وکړو صحیح شو جي کپس نوټ مطلب انیکټیو دی ما دې ځای کې داسې ډبل کلیک وکړو یو نوټ یا مې دلته کلیک وکړو سپوز او یعنې داسې یو نوټ مې واغست ډبل کلیک سره صحیح شو دا مې لږ داسې کړو
صحیح شو. ګوره ما سره داسې شکل کې شیپ دی. اوس ګوره ما په دې کنورټ ټو شیپ په دې نوډ مې کلیک وکړو. صحیح ده. دې ځای کې زه داسې مووینګ کوم، زه ایزیلی کولی شم. خو که زه دلته راشم دې ځای کې زه یو بل ډبل کلیک کوم، یو بل نوډ والم. ګوره ما اوس کرنټلی بل نوډ اخیستی دی. نو زه ګوره که دا هینډل زه داسې کوم که نه، نو ما سره دا هم داسې چینج کېږي. یعنې دا هینډل زه دننه راولم، بله پسې آوټ ورډ ځي. دا زه دننه راولم، بله آوټ ورډ ځي. دا غټه مسله ده که نه. که ته داسې یو ډیزاین سازې، سپوز داسې ریکټنګل سازې، دې کې ګوره ما دا فیل کلر ورکړو. صحیح شو. دا مې شیپ ټول ته وړو، کنټرول کیو مې کړو. صحیح شو. او دې کې ما داسې سنګل نوډ اخیستی، دا د دې ځای نه ما څه کړو داسې، د دې ځای نه ما داسې آوټ ورډ کړو. صحیح شو. دې کې ما سپوز یو نوډ هم واخیست. صحیح شو. اوس ګوره سنټرل پکې ما یو نوډ اخیستی. اوس ګوره که دا نوډ زه داسې کوم نو بل چینج کېږي، دا زه داسې کوم بل چینج کېږي، مطلب دواړو طرف ته چینجز کېږي. زه هم یاره دا داسې ونه شي، نو ته به دې دپاره څه طریقه کار کوې؟ ته به دلته کلیک وکړې، په دې کپس نوډ به کلیک وکړې. نو کپس نوډ چې ته کله کلیک وکړې، تاسو بیا د یو طرف هغه چینجز کېږي، د بل سایډ به تاسو چینجز نه کېږي. اوس ګوره دلته چینجز کوم، دلته به مطلب دلته به چینجز نه راځي. که زه دې طرف ته چینجز کوم، دې طرف ته به چینجز نه راځي. صحیح دی جي. نو زه امید لرم چې دې کنسپټ تاسو کلیئر شوی. کپس نوډ کله چې ته نوډز والې هینډلز ته موو کېږي، یو طرف ته هینډلز موو کېږي، بل موو کېږي. ته چې هغه بل سایډ دې موو نشي، ته په کپس نوډ کلیک وکړې، بل سایډ به تاسو بل هینډل به څه کېږي، هغه نه موو کېږي. صحیح دی جي. هغې نه علاوه زه هم یاره دا دې بېرته نارمل شي، نو زه په دې ټول باندې کلیک کوم، په سموث نوډ به کلیک وکړم. زه چې څنګه په دې کلیک وکړم، اوس بېرته زه کولی شم یاره که دا یو زه چینج کوم، دا بل به داسې موږ سره چینج کېږي. صحیح دی جي. دا موږ سره څه، دا موږ سره د سموث نوډ کار و. اوس ګوره یو سایډ ته چینجز کم کېږي، بل ته ډېر کېږي. نو زه چې کله په دې ټول کلیک وکړم، یعنې سیمټریکل ټول باندې کلیک وکړم، اوس به دواړو طرف ته چینجز سیم کېږي. یعنې دلته چې زه باره څومره وړم، لاندې طرف ته هم دې بل طرف ته هم دې سایډ ته هم هغومره انورډ راځي. که زه داسې انورډ دې طرف ته څومره راوړم، آوټ ورډ به هغه طرف. که زه دا ابجکټ داسې کوم نو سیم ټو سیم چینجز به راځي. که دا ما کله دا ټول نه وان کړی، که سموث مې کو بیا سیم چینجز نه شي کېدی. وګوره بیا وګوره دا سیم چینجز نه شي کېدی. زه دې طرف ته ځې ته هم بل طرف ته داسې کمیږي نه، زه مې دواړو طرف ته داسې سیم چینجز. زه په دې سیمټریکل نوډ باندې کلیک وکړم، نو زه چې د هینډلز یو طرف څومره ایکسټینډ کوم، بل بیا عمره ریلیکس کېږي. مطلب یو طرف به کنټرکټ کېږي، بل به ریلیکس کېږي، خو سیم ټو سیم پور سره، یعنې سیم پریشر سره. نو زه امید لرم چې د دې ځای پورې دا د شیپ ټول یعنې کنورټ ټو کرو کوم کنسپټ دا مو سره بار یوز کېږي. د دې ځای پورې دا بس دی. په دې نه بعد موږ په یو پروجیکټ باندې کار کوو، نو هغه ویډیو تاسو خامخا واچ کړئ او هغې پورې موږ سره اوسئ. تھینک یو سو مچ. والسلام.